اتم میاشتې مخکې ما حکومت پرېښاو، د اسمبلیانې مې ماتې کړې ځکه چې د عمران خان امانت و او عمران خان ما ته حکم کړی ما په هغه امانت کې خیانت نشو کولی او ما اسمبلیانې ډیزالو کړې. یعنې چېرته څوک خپل حکومت د یوې ورځې هم نه ختموي، څوک خپل حکومت د یوې ورځې ختموي نه ختموي. ما اته میاشتې مخکې هغه حکومت ختم کو او په دې اته میاشتې کې چې دا پی ډي ایم راغی هغو چې د دې وطن او د دې خزانې سره کمکار کړی دی ستاسو نه پټ پناه نشته. ما سواد ته دومره فنډز په تلو کې رالیږلي وو چې دا کم باقاعده انکمپلیټ سکیمونه وو چې دا کمپلیټ شي، خو بدقسمتۍ نه هغه دې مولیانو وړي دي، هغه دې این پي مشرانو وړي دي، هغه د دې نور والا مشرانو وړي دي، ایون سکیمونه دې خلکو چینج کړي. زه د په ریکارډ باندې خولی شم او هغه پیسې دو بنو ته او ډي آی خان ته منتقل کړي. نو زه دې خلکو ته وایم دلته چې کوم د جمعیت العلماء اسلام دا مشران دي د دونه تپوس کومه ولې دا مټه یا دا سواد چې دی دا یوازې زما نن ته خلکو ته نه راځي چې ته ووټ غواړې چې دا دله راشي دا تپوس دې وکړې که نه. و تاسو خو اشته کارونه زموږ وران کړي دي په دې منځ کې په ریکارډ باندې دلته کوم چې دغه دا خانه محکمه ده هغې کې دلته په سواد کې نوکرۍ ورکړې شوي دي لاړ شي تپوس ته وکړې په 2 لک روپۍ د نوکرۍ خرڅ کړې دا هغه خلک دی. دلته چې دا دلته تاسو ته په کور کې 15 شپږ نوکرۍ دغه شوي دي او زه دې خلکو ته صرف د ملګرو ته دا وایم ما ته اکثر ملګري وایي فلاني شپږ 15 نوکرۍ اخیستې وې او په فلاني جلسه کې ولاړو. نو زه هغه ته وایم هېڅ خبره هم نه ده دا خو سمندر و په سمندر کې پته نه لګي اوس بیا سمندر دی انشاءالله بیا سمندر دی. زه چا بده نه یم زه په د وزیر اعلی په حیثیت باندې دلته د امن و امان مسله راله که زه وزیر اعلی نه وی تاسو به واپس کړی اخیستې وي. ښه دا یو خبره ته کوم ټیک ده چې خلکو یې د اواز نه کوي خو شاته ستاسو یو مضبوط سړی هلته ناست و واپس پتلی خو دا د الله تعالی رحم و چې دوباره د باندې سیلاب راغی په 2010 کې یو سیلاب راغلی دا د هغې نه خطرناک و. تاسو کتل چې دا پلونه او روډونه د کم وخت پورې بند و خلک به په کم طرف تاوېدل او چا د خوراکونو چې راغی نو په څومره په د ورځو نه د ګنټو په حساب باندې ستاسو روډونه کولاو شي که نه کولاو شي. تاسو ته حکومت مشینري رسېدلې وه که نه وه رسېدلې ځکه ده رسېدلې وه چې هلته ستاسو ورور ستاسو کشر او ستاسو مشر هلته ناست تاسو لېږلی و دا سره غم و نو ځکه دا کارونه کېدل. که تاسو ځان ګټل غواړئ نو ما به ګټلی ما محب الله به ګټئ. د پی ټي آی پي نور ملګري ناست دلته دغه محبوب الرحمن صاحب هم راغلی دی دا خوازخیل د حلقې زمونږ کینډیډیټ دی دا به ګټئ او انشاءالله روان په دې صوبه کې حکومت واپس د پاکستان تحریک انصاف پارلیمنټیرین دی په دې دوکه نه شئ انشاءالله العزیز.